السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ډیر زیاته شکریا ستاسو مونږ ادا کولای تاسو خوشاله دومره پوښتنه مو وکړه. زه خو پخپله هم د دې چارسري اوسېدونکی یم، چارسري سره تعلق ساتم او شیخ صاحب رحمت الله علیه ډېر یو لوی ولی الله شخصیت او دا زه به ووایم چې د هغوی په قبولیت باندې دا دلالت کوي چې دا دومره خلک د یوازې د چارسري نه د مردان پېښور وغیره ذالکه څومره مومندونه پکې خلک راله، داسې نور ډېر اسماعیل خان وغیره ځینونه خلک راغلي. نو دا معلومیږي دا چې شیخ صاحب رحمت الله علیه چې دا څومره وخت درسونه کړي دي د هغوی په قبولیت باندې دلالت کوي، ځکه چې شهیدان خو ډېر راغلي دي لیکن د شیخ صاحب رحمت الله علیه په شهادت ټوله دنیا چې ده نو دا ودرېده. یاره د خلکو خو چې کومه خبره دا کوي نو یقینا چې شیخ صاحب رحمت الله علیه خو جمعیت علماء اسلام د پارټۍ دی او په کار دا ده چې مولانا صاحب خپل سیاست وچمکاوي، ځکه هغه د زموږ د پارټۍ نه جدا پارټۍ کس نه دی. اوس کو بالفرض مولانا صاحب د دې باره کې اواز نو کړی او د دې باره کې کانفرنس نو کړی، احتجاج یې نه وي کړی، بیا به همدغې خلکو دا اعتراض کول چې یاره مولانا صاحب خو هېڅ تپوس ونه کړه او دا خو چې دی نو لوی شخصیت دی او د دې مولانا فضل الرحمن صاحب د پارټۍ او د جماعت کس دی او لحاظه خلکو یې د دې چې دی نو دې تپوس ونه کړه، نو بیا به هم خلکو اعتراض کول. نو لحاظه کوم چې دا خلک اعتراض کوي د دې دا اعتراض دا غلط دی او بالکل که هغوی په سیاست چمکاوي که هر څه کوي زمونږ خپل شخصیت دی او په کار دا ده چې دا نور خلک هم روزي، ځکه خو زمونږ د قوم د ملت رهنما یو مشر لیډر او د ټول قوم او ملت دپاره د خپله ږیره چې ده نو ږیره مبارکې سپینه کا او دې قوم چې دی نو کم سلوک ورسره وکړي ټولې دنیا ولیده. نو په ورځ د محشر به الله رب العزت د دې خلکو نه تپوس کوي. مولوي صاحب ډېره مننه. حضرت تاسو د کوم ځای نه راغلي یې؟ اکوړه خټک نه، یعنې هلته هم په دارالعلوم حقانیه کې هغوی درس کوله، نو چېرته ملاقاتونه ورسره شوي؟ ښه جي. تاسو خپله فراغت شوی دی هغوی په شاګردانو کې یا هسې محبینو کې تعلق ساتئ؟ ښه جي. مولوي صاحب محترم تاسو؟ موږ هم د هغوی چې کوم دی په مینه محبت کې چې کوم دی. ښه جي. صحیح. ډېره مننه. قدرمن شئ، خوشحاله شئ، خوشحاله اوسئ. والسلام رباني.